ننګرهار کې د 15 میلیونو افغانیو په لګښت ګڼې رغنيزې پروژې بشپړې او د یو شمېر نورو چارې پیل شوې. د ننګرهار سرپرست ولي تمیم عارف وایي د جلال آباد ښار اومه ناحیه کې د بلسي تړون ملي پروګرام له لورې د 43 میلیونو افغانیو په مالي لګښت د فرعي سړکونو، ویالو او پلچکونو جوړولو پروژې بشپړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. تمیم عارف وایي همداراز د ګوشتې ولسوالۍ په بېلابېلو سیمو کې د کلو پراختیا او بیا رغونې او سیوډن کمیټې له لورې د 23 میلیونو او 300 زره افغانیو په مالي لګښت د اوبو رسولو، کانالونو، سړکونو، ویالو او استنادي دیوالونو جوړولو 22 پروژې بشپړې او 2 نورې پیل شوې. ګټې اخیستنې ته به وسپارل شي چې دغه 22 پروژې 2.3 میلیونه په اندازه باندې یعنې په افغانیو باندې قیمت ده. د ګوشتي ولسونو ته د مبارک وي. په دغه پروژو کې د کانال، د ویالو، د سړکونو، دغه سړک چې موږ تاسو ولاړ یو 300 متره طول لري، د دې سره تر څنګ ویالې دي، نو دغه ټولې پروژې به نن د ګوشتي ولسوالۍ ولسونو لپاره په واک کې ورکړل شي. د معلوماتو له مخې د 3 میلیونو او 400 زره افغانیو په مالي لګښت 22 پروژې چې پکې سربندونه، ویالې، کانالونه، سړکونه او پلچکونه شامل دي د 2 میاشتو په موده کې تر جوړېدو وروسته ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. په ورته وخت کې د ولسمشر د ژمنې له مخې د جمهوري ریاست عملیاتي واحد له لورې د ننګرهار په ګوشتي ولسوالۍ کې د 15 میلیونو افغانیو په مالي لګښت د مرکزي جومات د جوړولو چارې پیل شوې چې د یوه کال په موده کې به بشپړې سلور میلیونه تقریبا د دې خلکو هغه مساعدتونه او کمیونټي کنټریبیوشن چې دی کې همکاري وکړه. حاضر قیاس په البته د نوي کال کې په مجموع کې 15.5 میلیونه لکه بدیل معیشت او حاضر قیاس لکه 13 میلیونه به د 15 شوراګانو لپاره دغسې نورې ساختماني پروژې چې البته د کلي او د ولسوالۍ په سطحه اولویتونه به وي او همدغسې د هغه نوره توجه هم د ولسونو ته د مشکلاتو د حل په برخه کې غواړو چې خدای وکړي چې د انتخاباتو د نتیجې د اعلان نه وروسته د خپل ملت سره چې کومې وعدې کړې هغه ټولې همدغسې ترسره کړي لکه د مساجدو وعده چې ترسره کړي. بل خوازایی وسیدونکو د یادو پروژو د پلي کېدل عمل خوښ دی او زیاتوي چې له مخې به یې ځایي وسیدونکو ته ګڼې اسانتیاوې برابرې شي. زمنګ د ولسوالۍ د دوی شوراګانو کوڅې سرکونه په یو اندازه باندې په خښلو په اساسي شکل جوړ شولو. لختي او ویلې هم زمنګ ترمیم شولې. پلچکونه هم په دې پروژو کې زمنګ ګوشته کې سرته ورسېدل. زمنګ کلی د ډېرو ستونزو سره مخامخ وو د اوبو په رابطه او د اوبو نه چې د ډېر نورو لکه زراعت پروګرام شو، استنادي دیوال شو، د ټولو ستونزو سره موږ مخامخ یو. خو موږ راپاسېدو، منډې ترډې او الې ځلې موکړې، د وزارته پورې لاړو او د وزیر صاحب کور آباد، رئیس صاحب د ابیارۍ کور. د یادونې وړ ده چې ګوشتي ولسوالۍ د ننګرهار یو له نسبتاً بامنه ولسوالیو څخه ده چې تر ډیره په کې امنیتي وضعیت د قومي تړې له مخې ښه دی. خو ځایي اوسیدونکي یادې پروژې بسندوی نه ګڼي او په یاد ولسوالۍ کې د ورته رغنيزې پروژو د پلي کېدا غوښتنه کوي.